څوک رالو ګوره کنه ونې نه کوم واده څه وکړم پنشمنټ دی ښه پنشمنټ وکړه اسې اوکې یو یو منټ لپاره اسې وکړه بادرنگ دے کنا والله آواز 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 بادرنگ تا بادرنگ نہیں تا خو نام خدا ہے نام خدا تا ہائے بچے دی پنشمنٹ ور کا کنا یو منٹ پورا نہ شو خلی تا مچ رہ نہ او زغر کو دیکھی تے پنشمنٹ نہ کی بھی بل پنشمنٹ کہہ دیا بس پورا راشی یو گے مکا خلیل نہ دو لوئی تو خلق وائی خلیل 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 آئی فی ہے تو چا سم لائپ نہیں خلیل سخا مخا لائپ رازی خلیل دا بند والا دسی سے پچا گران نشو لکتا بند خلیل گران دے ما باندې خو تام ګران یې تا ما سره ګیم نه کوي ولې نه کوم د څه ګیم زه خو د پسې ښکلې ښکلې جنکیان پسې ګرځې زه پوهېږم ښکلې جنای یوه هم راسه نشته لایک شیر کړه ډبل ټیپ کوي ما سره ښکلې جنای نشته ډبل ټیپ ډبل ټیپ ډبل ټیپ ډبل ټیپ او د په مالون سکور ګوره ما سره خو نشته ښکلې جنای د ټول جنو کې انسر چې تو 24 غنټه گیم کوي دا په ټول سا دی د خپل نه دی زینب لگا گزارا کوي نو سندل زینب څوک دی زینب دا لږ چې ځري وایي نه پیژنه زینب نه پیژنه دا خو دوبای کې ده څوک زینب نه ا پارسای کې چګړېږي ها زینب پارسائی کی گڑی کی پارسائی کی زیبا زا زینب زینب نام ہے دا زینب نا پوئی کم خا خا تا بیا نا دالی دالی ہاں پارسائی کی گڑی کی پارسائی کی مانا نا تا پا پارسائی پوئی گی نا کانا پا پارسائی چی تا پوئی گا ما غم را سا پختو وی گاڑا وڑا را سا وی کلا کلا را تا تا خطا سی خوزونا تا پختو ازدکا کنا آغا نا پختو ازدکا پارسی تی ازدکا آغا نا آغا زینب نا پختو ازدکا آغی نا پختو نا پارسی تی ازدکو ما پختو خوارزی ولا لگا لگا تو پختو ازدکا آغا نا اسکو پشتو سکا اسکو پشتو سکا نا نا پختو ویلیشی ستا پشان تخپی ولا سنا ولا باتایی دومره چې پوهېږي نو خیر دو تا تا اوس ګزاره وکړه خیر دو قسم چې زه وړوکی یم که نه چې زه پوهېږم پښتو دومره امپورټنټ یعنې امپورټنټ ژبه ده که نه قسم په خدای کې زه به انګلیش سکول بیا نه ځم په پښتو ځم خو زه څه وکړم زه ټول ژوند داسې فکر کوم کې انګلیش امپورټنټ دی
انګلیش مهم دی اساس چې ټول عمر انګلیش زده کړم زه باګولې دې دې سر ته سړی د څه نامه ده دا دوه کسان چې ناشتي تاله نامه درځي خط درځي څوک تمہارے کو خط آ رہا ہے نام پڑھنا آتا ہے کس سے پشتو میں یہ جو میرا ساتھ گفٹر بیٹھا ہوا ہے یہ آگے اس کا کیا نام ہے ہم اس کا نام نہیں لے گا اس کا نام پڑھنے کو بولے گا اس کو بولے ادھر آ کے سپورٹ کرو دوبرا چالاکی خادی خوزے با سارا چالاکی ما کوا کنا شکیل نا کنا نامی بده نا پویگم کنا نا پویگم آگا نوم انگاک بانگاک دی انگاک بانگاک انگاک بانگاک نا دی انگاک بانگاک چون سماری ویسا خفا کی گی دی انگاک بانگاک تا وای ویسا منگول نا سپورٹ وکا زاخا اس کا نوم بیا وای ما تا ام نا دی کڑا دو دری دلو نا را ویشتا لازلو نا خونا